ایډیټ کې د انډو درو طریقو سره کېږي. اوس انډو چې د پر استعمالېږي لکه مثال کې طور پر کوم اخیری کار یې هغه ته ریپیټ کوي هغه دپاره مو انډو وایو. لکه مثال دا مو ډیلیټ کو اخیری کار چې وشو دا مو ډیلیټ کړو دوباره راوالی خپل شی انډو بیا راوړو. صحیح دی. یا مثال بولډ اخیری دا شو بولډ شو که نه ایډیټ انډو دا ګوره خپل هغه ته راوړو. یا مثال تو رنګ ویر کو رنګ یې وخوځو که نه ایډیټ انډو خپل هغه ته راوړو. صحیح شو. داسې چې کوم اخري کار ته وکړي هغه ریپیټ کوي خپل حالات یې بیا راولي. ها پوه شو که نه. بل دی ورپسې ریډو چې شی کی ایدي مخالف دی. لکه مثال زه داسې وکړم دا مو ختم کو. صحیح دی. ایډیټ انډو سره راولو که نه د بل بیا دي مخالف دی چې به بیا به ختم کی. صحیح شو. لکه دا کوم کار وکړي هغه دا دوباره بیا ورسته کړي. لکه مثال کې طور پر دې سایز مو غاړ مو کو که نه ځین څه نه ایډیټ انډو خپل حالات بیا راوړو. دا ریډو باندې بیا کلکه بیا یې رمخ کېږي مخپل ځای دی بیا رمخ کېږي دا وګوره. صحیح دی. انډو ریډو. لکه مثال دې ته به زه داسې وایم چې دا مو چې کو بولډ شو که نه ځای نم دی خواښ انډو. صحیح دی. بیا خیمون شو نه بس خواښ باندې بیا ریډو. یا مثال لکه دا تو ختم کو دوباره راولي انډو بل کنټرول زیډ سم ورسته شو کنټرول زیډ. صحیح دی. دوباره ختمه بیا خیمون شوي کنټرول واي کوم سیډ ډکای. یا داسې کېږي دا ګوره دغه نه انډو ریډو. صحیح دی. دې طریقې سره تاسو دا هر څه کولی شو. درې طریقې دي. کټ دغه نه کټ شو که نه کتې بل پروګرام ته وړي اندازه پیسټ کوي ګوره مس پینټ ته وړو یا ورډ پیډ ته یا ایکسل ته یا بل څه شي ته څه وړي کوم شی څه کټ کړي یا کوپي کړي هغه پیسټ کوي خامخا. ښه ګوره زه دلته پیسټ کوم ایډیټ پیسټ دا وګوره. صحیح دی. بل دی اوس دوباره کنټرول زیډ وی بیا خپل هغه ته راولو. بل دی ایډیټ کټ بل مو کنټرول ایکس ها کوه شو. صحیح دی. کنټرول ایکس ګوره کنټرول ایکس. صحیح دی. یا کاغه نه کې ډایرکټ بای شارټ کټ بای ټول بار دی ټول بار نه کی کټ. صحیح دی. او بل دی ایډیټ کاپي دغه نه کېږي او که بیا دا ووایي د ګوره دغه نه کېږي کاپي. صحیح دی. یا کنټرول سی نه کېږي کنټرول سی او دلته پیسټ کوي ایډیټ پیسټ دغه نه کېږي. کاپي دا مطلب چې دلته موجودي دلته موجودي. صحیح دی. کټ هغه نه راشي دلته لګه یا د سیا کوي دلته نه پیسټ کوي ایډیټ پیسټ. صحیح دی. یا دغه نه پیسټ کوي شي دا څنګه پیسټ کوي. صحیح دی. او کنټرول وی سره پیسټ کیږي کنټرول وی. صحیح دی. کنټرول سی کاپي کنټرول وی پیسټ. بل دی ایډیټ کلیر ها پیسټ سپیشل کټ شو پیسټ سپیشل پیسټ شي خو یو سپیشل طریقې سره څنګه لکه مایکروسافټ ورډ ډاکومنټ آبجیکټ دغه طریقه د دا مطلب دی که نه چې دا ته یو بل ډریک کوای شي دا ډریک کېږي که نه هغه دا لیکل ته وکړه دا ته یو بل نه شي ډریک کوای دا داسې نه چې دا ته پوس وچات کې پوس نه لون دی راوړي دا کوای شي. ها دا یو بل پله کوای شي مرضي دی چې کوم بلې تو مرضي ما پله وړای شي. ها دا لیکل او کدی کې ته تبدیلی کول غواړي لکه مثال دا لیکل دو نور لیکل او کې کول غواړي ډبل کلیک په وکړه دا شو دغه کلیک کلوز امجد سلیم کړم څه کله پیسټ بای چی کې سپیشل کې مایکروسافټ ورډ آبجیکټ دي کې به تبدیلی کا شی یو بل پلای وړای شي او کبه نور لیکل تبدیلی ورکی غوړی دا یا کماول زیاتول ورکی غوړی دا نه ډبل کلیک پکاو دلته چی وای آلتا کلوز دا چی کې کلوز اندازه صحیح ده څه کمای زیاتای کوي. ها بل دی اور پسې بل دی ایډیټ کټ پیسټ سپیشل formatted text go to control z bold style color da check ko cut was edit paste special formatted text څنګه سوا formatted څنګه bold italic color color border matter څنګه تو copy کړي ما شوندې paste کی گیا هو بهو یو بل دی کې edit
کټ او ایډیټ پیسټ سپیشل انفارمیټډ ټیکسټ پیسټ شي خو چې شي چې تو کوم فارمیټ مارمیټ شي لګول یا غته نه شي ختم شي بالکل سمپل فارم کې وشي دا ایډیټ کټ دې د تورنګ منګار څه ور کو کنه چې کله پیسټ کوي انفارمیټډ ټیکسټ انفارمیټډ کوم فارمیټ ته ور کړی بورډ ایټالیک انډرلاین اته نه ختم کې سمپل فارم کې پیسټ کې ها نو دا خبره بل ایډیټ پیسټ سپیشل پکچر د کومه کې فارم کې یو کې پکچر فارم کې پکچر فارم دا یو بل په لوړای شي لکه څنګه ورډ ډاکومېنټ ابجیکټ والیو خدای دې کې تبدیلی نشي کوي لکه یا نه ته نشي ډیلیټ کوي نه ته نشي ورګي دوباره کوشن کلیک دا ګوره پکچر فارم راوړي ها صحیح نه یو بل په وړای شي خدای دې سور کې تبدیلی نشي کوي چې نو غوړي کوم شي ته نه خاتم کې څه کېده ختمي نه ته صحیح نه ویلي دي نه پکچر فارم جوړ شولو ها دا خبره بل د ایډیټ په سپیشل بالکل سمپل فارم کې انفارمیټډ یونیکوډ ټیکسټ بل د په سپیشل پیسټ از لینک طریقې سره وشي لکه مثال کے طور پر یو एग्जांपल به زه در کوم ایکسل لپاره ایکسل کې لکه ایکسل کې ډیټا والی کدا دا صحیح ده دا سیو کا مثال لینک ډیټا نمایر کو فارنر ته دا ورګه ها او ته د چې کدا نه ایډیټ کاپی شو کنه او دلته ایډیټ پیسټ سپیشل پیسټ از لینک اوکې پیسټ شو کنه صحیح نه هاوس چی دی دلته تبدیلی کا احمد کبیر کمال نعیم کلیک دلته وکس د سیوا کا edit copy شو کنه او دلته edit په سپیشل paste is link paste is hyperlink دا خبره ده د سیوا کا صحیح شو edit copy صحیح ده او edit paste is hyperlink paste شو کنه اوس ګوره دلته لیکل کوه جاوید ګوره جاوید دلته راغلی اوس جاوید راولو کنه جمیلا سلیکشن منو غړې دا مطلب جمیل دا وګور یعنی یو ځای څه لیکل کوي ابل لینک جوړ شو رشتہ جوړ شو سال کوم ګور کوي دالتا کی څه دل کوم کوي حالتا کی لکه بدل ز ته کوم قسم هغه غوړي کنه غدل ته کاوه شي حال دا وسل ری خپل ډوپلیکیټ یال د خپل وځي ها چیک صحیح شو دې طریقې سره حالتا چاوش لینک باندې پوه شوي نه دا لینک خبره وه ها نور په سپیشل کې څه خوښ چی نشته ها پیسټ از هایپر لینک دا غنده خبره دی ګور رن ایکسل مثال کے طور پر یو एग्जांपल بدر ګوندل د مولیکولو جمشید صحیح نه اوس دین از چی کوم دا کاپی کوم ایډیټ خدا سیو کوي سیو لینک ډیټا مثال سیو شو کنه ایډیټ کاپی او دلته edit paste is hyperlink paste شو کنه اوس کدا باندې یا کنه دیسه زه ته کوم لینک کړی دا باندې کلیک ډایرکټ ځون سکول وی ګور کلیک ونه او ګور ما ته کوم ځای نه لینک شوه د ما ځون سره ډایرکټ کول وی ها صحیح شو کلیک اور باندې کوي ته سن وی ار چې کمپیوټر کې موجود راو چې ته ما ځای نه لګوي ها دا تو سره لینک ها paste is hyperlink ها کلیر چې د پر استعمالي ګوره دا شو د بورډ ها کلیر خادم شو ډیلیټ کنه یا دا یو ډیلیټ نه کیږي هغه نه کیږي او بل چې سلیکشن ایډیټ
یوا طریقې سلیکټ آل دی بل سے کلیک ونه یوسه بل کنټرول اے سلیکشن غنا سلیکشن څو طریقو سره کیږي دا نه کیږي سلیکټ آل نو دا شو بس دی فاइंड के कोर्स तो रिप्लेस किया हाँ